دا د خوست تڼیو ولسوالۍ اړوند نریزي په نوم سیمه ده. په همدغه غرنۍ سیمه کې د غرونو ترمنځ دا اوبه په دوامدار ډول بهیږي. د سیمې اوسیدونکي وایي دلته د اوبو لویه زیرمه موجوده ده. که د اوبو چکډیم پرې جوړ شي د همدې سیمې شاړې ځمکې به پرې آباد او خلک به له برېښنا هم برخمن شي. د دوی په وینا د یاد چکډیم په جوړېدو به دا سیمه د سیاحت لپاره چمتو شي. دلته د نریزي په ساحه کې چې کومه ساحه کې میکس موجود دي دا ساحه کې تقریبا زیات اندازه اوبه بهیږي. دا اوبه دوامداره بهیږي، طبیعي دي، د غرو څخه راځي. دا اوبه چې دي د دوه اوبو که چېرته ذخیره شي دلته چکډیم جوړ شي نو دلته د تڼیو ولسوالۍ مربوطه ساحه چې دو په دا ساحه کې تقریبا په زرهاوې جربه ځمکه دا شاړه دښته ده چې دغه د اوبو د کمبود له وجې شاړه ده. که چېرته دا اوبه ذخیره شي نو دا شاړه دښته په آبادۍ بدلېږي. نو د ایمیږي منطقې خلک چې دي دا ډېر غریبون خلک دي، بې کاروباره دي. دې خلک لپاره به یو کاروبار پیدا شي، د خلک به مصروف شي. دویم دا چې کله که تاسې دغه نقشې ته ودرېږئ ډېره یوه ښکلې منظره ده، ډېره ښکلې یوه نقشه ده. که کله داسې وشي چې دغه ډیم وتړلی شي نو دې طرف ته غار او دې طرف ته درې طرفه غار دی، د ټول غار ښکلې منظمې ونې سینګار شي. دې ته به ډېر خلک د لرې لرې منطقې نه د سیاحت لپاره درېني. د ځایي اوسیدونکو په وینا د یاد چکډیم لومړنی سروې په تیر کې شوې ده، خو اوس یې چارې پاتې شوې دي. دوی له مسؤلو چارواکو او همکارو موسسو غواړي چې په یادو دوامدارو اوبو چکډیم جوړ کړي. په داندې ډېر کور شوی دی، ډیزاین هر څه فلس شوي دي، صرف مالي کور نه دی په پیل شوی. په هغه وخت کې چې هره ستونزه وي هغه ستونزه موږ ته نه ده معلومه. نو موږ چې څومره د پوهې خلک نه تو سره کم انجینرونه پوښتنه کړې ده د دغې ګاټې اهمیت یې داسې دی چې دغه میږي تڼۍ منطقه خو څه چې په څنګ کې موږ سره دوه ولسوالۍ دي، ګربز او د سمالخیل منځای وایي چې دا ولسوالۍ به پیدا نه وخلي. دغه نه په څنګ کې مرکز ته دغه کېدای شي پیدا ورسیږي. نو د مشرونو څخه دا قسم ته د نهادي څخه د موسسات څخه د شرکتي څخه د خارجي او داخلي پانګوالو څخه غوښتنه ده چې دلته روشي تخنیکي ټیمونه راولګي، دغه ځکه سروې وکړي او بل اخره که دغه ډیم جوړ شي. دا قسم د اوبو برېښنا وزارت له مشرونو څخه د امارت له مشرونو څخه دا غوښتنه ده چې دغه ته پوره توجه وکړي. ولایتي مسؤلان بیا وایي د نریزي سیمې د چکډیم جوړېدلو وړاندیز یې تر لوړپوړو چارواکو رسېدلی چې په وینا یې د بودیجې تر منظورېدو وروسته به یې عملي چارې پیل شي. د خوست ولایت د تڼیو ولسوالۍ اړوند د نریزي سیمې په مربوطاتو کې د اوبو لوی چکډیم چې سروې د خوست ولایت د اوبو انرژۍ ریاست له لوري په 1401 کال کې ترسره شوې ده او د مرکز سره شریکه شوې ده. د اوبو انرژۍ وزارت د یاد چکډیم جوړول په پلان کې لري. انشاءالله چې د بودیجې د ځانګړتیا سره به عملا چارې پیل شي. د یادولو وړ ده چې د تیرو 2 کلونو پر مهال د خوست په نږدې ټولو ولسوالیو کې یو د اوبو چکډیم جوړ شوی چې د ځمکې لاندې اوبو کچه ورسره لوړه شوې ده. احسان الله باور، حریت راډیو،